Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. خوزو ته بیا موږ نه وته ما ماته په لمبو کې ولا ست سارو راويستل زخميان خو دوی هغه نهري باندې چې کوي وو ولا وو ګيري کړی لا خاص هغه ته چې ټیګي نه شو ما تا چې سونه تاوان شوې دي نو کوغه د حکومت په ساته باندې در کوم کو د جب نه دیو په ډبل بدل در کوم چې ته په دوام مالی لیول باندې هیڅ غم نه کې بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو خوږ دوستا سو خوږ ملګری تاسو سره د هزار ټی په شمو نظر دی قدرمن عزتمندو د درد نه ټکا او د غم نه ټکا یو خبره دا ده چې کله یو انسان یا یو سالرون کې زناور کله چې هغه په جمدانه باندې سوزو شي نو دا یو سخت مقامی خاص کر بیا د هغه بی زبانه د پاره کم بی زبانه چې نه حواس کولی شي نه چغه ولی شي بل بد قسمتی دا چې په یو داسې سارا کې چې الته کې د گاونډې نه الته پړوسی نه چې هغه ورسی او په دغه دلدل کې د دوی سره لاس کی او امدادو کی او په دوی باندې دغه بل لمبه مړې کی قدر منو عزتمندو په اور سوزولی انسانان نه په اور سوزولی هغه ځناور دي چې د پښتو په ژبه کې وته بیزولې شي قدر منو عزتمندو یو شپین کې د خپل غریبۍ د پاره په دې سارا کې اوسېږي هغه ځان له یو شل یا پنځوس یا اتیا بیزی ساتلی په دې وجه چې یاره هغه خپل غریبۍ غلطۍ لیکن داسې اور پاغوي ولګي چې هغه ځناور وسوځي آیا د دې د مسر مشران ولاړ دي په دې باغوي اوس خبرې ترې کوي چې آیا دا واقعیت څنګه شوی دی دا ولې شوی دی د دې وجوهات سو زموږ سره اوسئ آزاد ټی وی سره اوسئ قدرمن عزتمندو په دې وخت کې زموږ سره د پاکستان تحریک انصاف ایم پی اے د بنګ ملک شوکت صاحب چې هغه موږ د دې خبرې هم یو ډېر غټ دات ورکو چې هغه داسې یو غریز علاقې ته زما غرور لا زما پښتون دوست لا په داسې مشکل وخت کې ځان رسی دا خبره هم د هغه دپاره او زموږ دپاره د اعزاز نه یوه کمه خبره نه ده لیکن بیا هم زموږ سره ملک شوکت صاحب موجود دی دا هغوی سره به خبرې ترې کوو د هغې نه پس په بیا دلته موجود ایس ایچ او صاحب دی د هغه سره به هم خبرې ترې کوو د هغې شپینکي سره ګډبه سره د هغه سره به هم خبرې ترې کوو زموږ سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام ملک صاحب دا تاسو چې دلته کوم سچویشن ولیدو دلته چې دا کوم اور بل شوی د ځناورم تاسو ولیدل چې ټول دغه شانتي سیوی پراتی دي بالکل سکارت جوړ شوی دي تاسو رالی تاسو دراتلو موږ تاسو تار کلیم وایو لیکن تاسو په دې باره کې سوای بسم الله الرحمن الرحیم لول خوزو دا کومه واقعیا چې راغلی ده او بیا دا ګډه بیزه چې نو دا په دې ځناورو کې انتهایی مذوب سیزي په ځناورو کې دا ډېر مذوب سیز دی او هغه په جمدینې سوځېدلي دي نو په هغې باندې انتهایی افسوس دی او بیا زموږ د دې روړ کوم نقصان چې شوی دی تاوان شوی دی په دې باندې موږ ته ډېر زیات افسوس دی ځکه چې هر سړي یو سیز لیدلی نه یو موقع له نیتلی نو هغه ته د هغې حالاتو د هغې واقع هغه ایکچوال پوزیشن ته هغه ته بل شان ښکاري موږ رالولو موږ حالات ولیدل سچ دي نو دا حقیقت دی سک چې موږ کتلی وو هغه ټیک دي الله دې نور خیر پیښ کړي او باقي بیا د خپل ایس ایچ او صاحب او د خپل ډی ایس پی صاحب د انتظامی ډېر زیات مشکور یم چې هغې د مانه مخکې را رسېدلی دي هغې د مانه مخکې موقع کتلی دي او د دویمه درېمه پیره ده چې لکه انتظامی راځي نو زه د دې خپل ملګري انتظامی د ایس ایچ او صاحب او د ډی ایس پی صاحب ډېر زیات مشکور یم او زه ډېر د افسوس سره او د درد سره ویمه خو که چېرې موږ هر څومره د ده په زخم باندې پټۍ ولګو نو لکه دا ده چې د هېرېدو نه ده عجیبه واقعه ده دردمنده واقعه ده خو زه ما مردا صاحب ته مې وویل تحصیلدار صاحب ته هم دلته موبایل کار نه کوي تحصیلدار صاحب هم موقع له راشي
زو زما ان شاء الله ټول مصروفیات خپل لرکومه ختمو می ڈی سی سره پدې خبره کومه کومنګ انویسټیګیشن کو یاد کو دغه ضرورت نشته بس دا خو یو حادثاتی او اتفاقی خبره و ورو لګي دو نقصان شو مونږه د سره د بیام دا ویمه چې مونږ به ان شاء الله نه تماشې لره دی نو به زر خوای کو او نه به نور خلکو مونږه چې څه حق دی او زمونږه کومه موارد ان شاء الله هغه مونږه دې ته پوره کو او کو به کخې ان شاء الله زه ته 100% مطمئن اوسه جی ستا چې سونه تاوان شوی دی نو کو هغه زه د حکومت په سطح باندې در کوم کو د جبنې دی او په ډبل بدل در کوم ان شاء الله به د مالی لیول باندې ایس غم نکے ٹھیک ہولا تا تب ان شاء اللہ منگ اخبل فنڈنگ کو آگے باندھے بت اخبل کمی چستا سے دی ساروی ماروی چی آگا علی ابا پہ توالے ایس آبا کاروبار بہ روان کی اس پہ کر بنے کے ان شاء اللہ کا مطمئن سو قدر من عزت مند و زموں سر آگا بد نصیبہ گڑبا آگا شپین کے ہم موجود دے دسر ابم خبری کو السلام علیکم وعلیکم السلام ستانم سے محراب خان جی میرا خاندار تو یا چې نقصان خوستا و شو تاوان او مشو خو غا تاوان او نقصان یو طرف تکا خود دی زناورو چې کوم وور اغست دی یقینو کې چې دی زمونږ د ایم پی ایس به موجود دی سچو سیب د ټول مشران موجود دی دا یو ډیر دردناک واقعیا دا نو تاسو د وږي خدا سي سمستیک نه دی شوی چې یاره تاسو نه یا وور بل پاتې شوی دی یا داسې سب نجیزا چشمه ته بوله تلو ما اجزه به اراله موجود دلته په دې سفر پیله وور لګیدلې وو شو وور لګیدل بس مار امن ډکړه ما چې مغي وو ولي او خو ایسوک دلته نو ما خپل وسر ډیرو کو خو هغه چې دینو ما نه غور به قابو شو او دا سروي زمانه گیر کړو خو زه ته بیا هم نه نوته او ماتې په لمبو کې یو لسته سارو راوستره زخمیانه خو دوی هغه نهاري ماري چې کوي به وله او به گیر کړی نه غوس هغه ته چې ټینګ نه نه شو ما نو زه به دا سروي وسو زه تاسو خو چې کوم وخت کې دا ور بل شو نو په دا سټې مو دا ورځ واش په واسټې مو ما غام ټیمو جی ما غام ټیمو او جی ستا سورا ساروی پدی کې دندل شي زما ته ساروی سي وي بچو ولم یو دیر بيزي پکې لنګي وي او دیر شو پوري پکې بلار وي او سب کې الله سيرلي او نور د ځيني پکې وړي وي تاسو اوس ملک شوکت سي براغلي د دلته کې تاسو سره موجود دي ستاسو د پاره دام یو غټه د خوش نصیبي خبر ده چې د مونږ ایم پی ایم ملک شوکت سي بدل تراغه تاسو له ارسو قتل تاسو د وینې سم مطالبه کوي زوم چې یاره زاد ما یقین دی الله پاک باندې چې یاره زموږ د کړه او تاوان به الله پاک سر کوي او دی به سر کوي وعلیکم وعلیکم السلام ای سچو سیب دی سچویشن ته تاسو کوم رنگ ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول مخ کې خو زاد ذات ټی وی ډیر شکریا ده کوم دلته موږ دلته په هغه وخت به غبر غلی غو سول بیا برا لود در موږ ته پوسو دا وکړه خو دی چې دا اتفاقی دغه معاملې را زده په جو بوله طلب چرالم زبا په دې ور لګیدل او ما ډیر کوشش وکړ خو صدا پکې نشته بیا هم پکې خپل انویسټیګیشن کو لګیا وي پکې چې صدا او کده ته ویلې دي کستا په چا سره شک شوبه څه خبرې نه پونته وای خو دې وچ زما په خل په چا سره شک شوبه نشته او څه خبره شته لبا ډیر مننه کتر مونږ عزت مند وزم سره یو مشر بل مولاړ دې دا سرم خبرې تری کو چاوي په دې باره کې سوې السلام علیکم وعلیکم السلام بچا سیب دا تاسو چې کوم اله تولې دو د دې په باره کې تاسو سوای خپل رائے کې تاسو سوای محمد زما خو دا رائے ده چې دا خو یو تلخ حقیقت دی انا حقیقت خو تریخ حقیقت دی او بیزی دو عقیل ڈیمیج شوی دی او ملک شوکت سے وہ داد دین بل برماول تارا گئے سب پیادا پگاڑی گڈیر پہ تکلیف اور دت ٹول حالات معلوم شو دت زدا ذاتی طور اپیل کو مچے ڈی سی سیب سرا یا پالا ست ار سنگ خوش دتی سڑی داد رسی اوشی اور دت خا مخا دتی دا دغه میلا اوشی نور گا تکلیف پد تیر شوی دے بیزی سوی دے ما پخپل چگی مگی اور دے او جڑ دے ہوتا بل دی شپینکی چکم تاوانو شو پدی بار کی الیکشن تی دی عوام ته سخپل رائے کی وای اوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ټول نمخ کې خو سلطان بھائی استاسو دا زر ٹی وی ور ټول ډیر شکریا ادا کوم استاسو زموږ سره دا لا کې تراله دلته کې چې دا کوم واقع شوی دا ډیر افسوس نه کړه ډیر درد نه کړه ځکه چې د خپل سترګو په لیدو کې او یاد بل پویو کې ډیر زیات فرق دی نو والله چې موږ دا حالات ولې دلته سچویشن ولې ډیر درد راته محسوس شو ډیر افسوس راته وشو باقی تاسو د ملک صاحب خبر وکړه نو ملک صاحب چې دې صرف پونم ایم پی دی خو نور دی د علاقې خدمتگار دی الحمدلله ملک صاحب ځان ته ایم پی نه وي چې راځي دی ځکه چې دا د عزت ته پګړی چې دا د عوامو د په سر یخې دا او الحمدلله مولا خدای پاک داسې ایم پی راګړې دی چې هغه په سختو حالاتو کې په ډېر په دغو حالاتو کې هر ځای ته زنګ رسی زه خپل طرف نه دل د 10,000 روپو اعلان کوم ان شاء الله او نور مهیر حضراتو تنده دغه کوم چې را دا غریب دی او د ډېر نقصان شوی دی نه د خپل د وس مطابق د سره امداد وکړي
ګرانو کتونکو دا غچې دي دا ماشومان بچی دي چې دا کوم مومند لاړې دا ور کې وسوځي دي لیکن دا بي زبانه زناور دا ماشومان بچی دا دغه مومند نه پاتې شول قدر مونږ عزت مندو کدا حرکت چا کړی نو هم هغه د ظلم انتها کړی او کدا حادثه نو هم دا هډیر زیاتې شوی دی غریب ورور سره مونږ تاسو لپاره کار دي چې مونږ د دې ورور سره لاس ورکو مونږ د دې ورور سره امداد وکړو چې کم از کم د دې غریب دا تاوان راپځی کو تر بل پروګرام پورې ملک سلطان ستاسو نه غواړي اجازه د الله پامان.